عبد بمثال عالم علمي زواب عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی پر اللہ قسم اصحابان در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دی خبر خو پوہ دی چی زو پدوی کی پہاغو کسانو کی یم چی دو قرآن مجید تر طول لوی عالمان دی پداس حال کی چی زو پدوی کی تر طول غورا نیم عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ وای پر حغا اللہ می دی قسم وی چی لہغنا غیر بل حق معبود نشتا د قران مجید د هر آیات او هر صورت باره کې زو پوها يم چې دا کوم زه او د سو باره کې نازل شوه دی او کما ته د هغه چا باره کې پته ولګی چې په قران مجید لمانه ډیر پوهیږي او هغه ته ورتګ یوازي په اوخانو سره کې دی شي نو زبا د هغه خواته په اوخانو سور لار شم